قربانی څه ته ویل کیږي د قربانی حکم څه دی قربانی څه فضیلت لري د قربانی مهم شرایط څو او کوم دي د قربانی مکروهات او وختونه د دې پښتنو ځوابونه او نور تفصیلی مسائل په دې خبرونه کې د شیخ عبدالرؤف خطیب حفظه الله لخوا په منار بسات نتر بسیتا هر څستا دیا الله هر څستا دیا الله دا خوټول ستا په یو کون سره پیدا دیا الله پیدا دیا الله بسات نتر بسیتا هر څستا دیا الله هر څستا دیا الله دا وړستا یو کون سره پیدا دیا الله پیدا دیا الله مالک د املاکو مخترع د افلاکو الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما زما عزت من دورونو د اسلام دا چې اوس موسم د قربانی را روان دی او دا غي د پاره مسلمانان تیاری کوي چې خپل قربانی خوخه کی او دا وخت ته برابر کې وي ساتي قربانی دا یو نخ ده د شاعر د اسلام نه او یو لوی عبادت ته چې الله تعالی د مانزه سره دا پیوسته کړی دی او دارنګي په حدیثو کې داغه د فضیلت ذکر راغلی دی او دارنګي د نبی له سلام امشګری په قربانی کولو باندې نو د دغه وجه نه ما دا خوښه کړه چې مخکې د دې نه چې هغه ټیم راشي او بیا په هغې کې یو کس د موږ او تاسو نه په اشتباه کې چې دا قربانی زما صحیح ده او سالمه ده او که مکرو او شک پکې دی نو د دغې وجې نه مخکې د دې نه چې یو مسلمان په بصیرت سره خپله قربانی وکړي او یا د هغه په څنګ کې بل مسلمان قربانی کوي او د هغه شک او اشتباه راغلي د هغه نه تپوس وکړي نو په بصیرت سره هغې ته جواب ورکړي پرته له دې نه چې دی یو خپله قربانی واخلي او سالم یې په ټولو شروطو باندې هغه برابروي بیا هم حیوان دی داسې ناصافي حوادث او نوازل په هغې باندې راځي نو چونکې دا یو عظیم عبادت دی او د شاعرو د اسلام نه دی نو هر عبادت چې انسان کوي نو مخکې د هغې نه چې په هغې ورداخلیږي باید هغې باندې ځان پوه کړي اضحیه یا قربانی څه ته ویل کیږي او د دې حکم څه دی دارنګې د هغې فضیلت وپیژنو چې زموږ دپاره په دې کې ثواف څه دی دارنګې دا وپیژنو چې د دې هغه هم شرایط کوم یو دی چې د دغې شروطو نه یو پکې نه وي نو دغه قربانی قربانی نه ده نور په دې کې مکروهات شته مستحبات شته یو سړی کولی شي چې خپله قربانۍ کې یو څه اندازه نقص وي چې هغه مکروه درجې ته رسیږي نو هغه ته پته چې یاره مکروه ده خو بله نشم کولی او په دې کیږي غاړه مې په ازادیږي نو بس په بصیرت سره خپله قربانۍ وکړي او یو داسې یو عیب او نقصان دی چې دا قربانۍ قربانۍ نه ده نو که په هغې هستې سترګې پټې کې غوښه د بچو دپاره وکړه خو قربانۍ نه ده لکه پنځه شروط دي چې دا په قربانۍ کې پوره نه شي نو دا قربانۍ نه ده دغه پنځو شروطو نه اول نیت دی چې سړي نیت نه یې کړی د تقرب الله او د قربانۍ نیت یې نه یې کړی نو دا قربانۍ ته نه جوړیږي هسې غوښه یې وکړه خو هغه ثواب د قربانۍ نه حاصلیږي دویم شرط وقت دی
پاغه محدد وقت کې چې د دې ذبح ونی شي دا غینه مخ کې وشي اروستا بیا هم قربانی نه ده وقت به موږ وخو پاغه کې به تفصیل وکړو دا رنګ جنس دا شرط ته چې دا حیوان به د کوم جنس نه نو کده اغه جنس نه او نو قربانی قربانی ده کده اغه جنس نه نو نو بیا هم قربانی نه ده لکه وای دا به د بهیمه الانعام نه چې یا به اوخی یا به ډنګری یا به ګډې بزی کدا سویوی یا اسوی یا نور چیزونه دا به همت الانعام ندی پدی باندې قربانی نه کیږي او دارنګ سن دا به مو سن نه غاخ کړي بای بیا اریو د پاره غا د غاخون خپل محدد وخت لکه بزو کې کال او پډنګورو کې دوا کال او خانو کې پینځه او پینځم شرط سلامته د عیوب نه ده هغه عیوب به دوه قسمه دي یو هغه عیب دی چې مانع دی چې دغه عیب پکې نو قرباني پې نه کیږي بالکل قرباني نه ده بعضې عیوب دي چې هغه د مکرو په درجه کې دي کراهیت په درجه کې قرباني پې کیږي خو سره د کراهت نه نو دغه پنځه شروط چې کله پکې مکمل شي قرباني قرباني ده که پنځه نه یو کم شو قرباني نه ده موږ به انشاءالله دغه ټول په تفصیل سره بیان کوو اول دغه ټولو نه تعریف د قربانۍ چې قرباني څه ته ویل کیږي قربانی هغه څیز دی چې هغه ذبحه کیدلی شي د بهیمة الانعام نه د لوی اختر په ورځو کې په سبب د اختر د پاره د نزدېکت الله تعالی ته ته دا عبادت کړې ځان پې نږدې کې الله تعالی ته قربانی د هغه عبادتو نه ده چې د هغې مشروعیت د الله په کتاب کې ذکر دی په احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې ذکر دی او دارنګې په اجماع د مسلمانانو دا ثابت دی د الله په کتاب کې قربانۍ ته په دې آیات کریمه کې اشاره شوې ده چې فرمایي فصلی لربک وانحر په دې کې دې آیات کریمه کې علماو یو قول دا ذکر کړی دی چې فصلی لربک نه مراد د اختر مونځ دی او نه حنا قربانی کولی مونږ وکا او بیا قربانی وکا دارنګ بل آیات کریمه کې فرمای قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين تو چې زما مونږ او زما قربانی دلته ذکر د قربانی راغلی دی او زما ژوند او زما مرگ دا خالص د الله د پاره دی چې رب العالمین دی دا سنور آیتونه هم شته دا آیتونه ټول په دې دلالت کوي چې ذبحه د پاره د تقرب الی الله دا مشروع ده په هر ملت کې د پاره د هر امت او هر چې سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نو مشروعیت د قربانۍ ثابت دی په قول د نبی علیه السلام او په فعل د نبی علیه السلام او په تقریر د نبی علیه السلام بعضې تعلیم یافته او طالب العلمان په دې پوهیږي چې سنت د رسول الله سلام په درې قسمه دي قولي فعلي تقریري قولي دې ته وایي چې نبی علیه السلام په هغې قول کړی چې دا کار وکړئ دا مه کوئ دې ته قولي سنت وایي فعلی دې ته وایي چې نبی علیه السلام په خپل هغه کار کړی چا لیدلی چې ما ویللی چې نبی علیه السلام دا کار کوو او تقریری سنت دې ته ویل کیږي چې یو چا یو کار کړی نبی علیه السلام لیدلی او هغه نه یې منع کړی لکه د سار سنت د فرضو نه وروسته صحابي وایي چې ما کول نبی علیه السلام ما نه تپوس وکړه چې دا دې څه کول ما ویل ما نه سنت پاتې شوی و نو نبی علیه السلام هغه لره د دې نه منع نه کړ دې ته تقریری وایي نو کوم چې قرباني ده د نبی علیه السلام په دې درې واړو انواعو د سنتو کې ثابت دی قول یې پرې کړی دی په خپل یې کړی دی مسلمانانو قوله نبی علیه السلام په زمانه کې هغه لیدله حدیث شریف کے راضی بخاری مسلم کے د براء ابن عازب رضی اللہ عنہ نے روایت تے چ نبی علیہ السلام و اللہ من ذبح بعد الصلاۃ فقد تم نسکه و اصاب سنۃ المسلمین چا چ ذبح وکڑا پس تا مانز دا اختر نہ نو د قربانی پورا شوا دا صحیح قربانی دا مانز نہ روستا او دارنگے
د مسلمانانو په لار باندې لاړ د مسلمانانو لار او طریقه دا ده چې د مانځنه به روسته کې دا لوی اختر د مانځنه دا رنګ د نبی له سلام نه عملی نه فعلی ثابت دی بخاری مسلم کې حدیث ته د انس ابن مالک نه دی وای ذح النبی صلی الله علیه وسلم بکفسین املحین ذبحهما بیده وسمى وكبر ووضع رجله على سفاحهما نبي عليه السلام قرباني وكرا فدوو چلو باندي املحين دي تولكيگي چف دد پرنگ کي تورواله او سپنواله ذبحهما بيده دادواله پخپل لاس ذبح کړ نبي عليه السلام بسم الله في الله والله اكبر هو پلخ پیدا غي پچټ باندي خوا مال چ حلاله نو داغا خیخ پا پاغا چٹ باندی خودلے کی گی چی مال آرام شی او حرکت نکی دارنگی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما دعوائی آقام النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینت عشر سنین یو دحی نبی علیہ السلام مدینہ منورہ کی دا حجرت نروستا لس کالا علت مقیمو او تشریف فرماو چی دبا قربانی کولا دارنگی جندب ابن سفیان بجلی رضی اللہ عنہ دعوائی شہدت الاضحى مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلما قضا صلاته بالناس نظر الى غنم قد ذبحت فقال من ذبح قبل صلاته فليذبح شاة مكانها ومن لم يكن ذبح فليذبح على اسم الله دیوائز نبی علیہ السلام سرا دلوی اختر مانزت حاضر شما کله چې نبی علیہ السلام د خپل مانځنه را فارغ شو خلکو ته مونځ ورک نو د هغې نه وروسته یو چیلی ولیده چې دا حلال شوی و نبی علیہ السلام وویل چا چې د مانځنه مخکې ذبحه کړي نو دی د چیلی حلال کړي د هغې په ځای بل دې حلال کړي او چا چې مخکې ذبحه نه یې کړي نو اوس دې د الله په نوم باندې ذبحه وکړي دارنگ عطا ابن یسار دعوائی چماد ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے تپوسو کو کیف کانت الضحایا فیکم علی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم فتاسو کی با قربانی نے پا زمانہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فستر قوی سنگا بم کول لی فقال کان الرجل یضحی بالشات عنہ وعن اہل بیته آغا جواب کیوئے اللہ چی یو سڑے بہو چی آغا با پا یو چیلی باندی قربانی کولا د خپل ځان د طرفنا او د خپل کوروالاو د طرفنا کم چیز ما د مسلمانانو دا نو آغا خو د ډیرو اهل علم نه ثابته دا ابن قدامه په خپل کتاب المغنی کې وای اجمع المسلمون علی مشروعیت الاضحیه د مسلمانانو اتفاق او اجماع دا په مشروعیت د قربانیو باندې او دارنگی فتح الباری چه شرح ده صحیح بخاری ده آقا وی پدی که از خلاف نشتا چه قربانی ده شرایع و ده دین نده پا مشروعیت ده قربانی خو اجماع ده امت تا پدی که اختلاف ده چه آیا دا واجب ده او که سنت موقت ده یو قول داده چه دا واجب ده او پدی بانده دلائل ذکر کردی ده او دا مذهب ده امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ده او دویم قول داده چه دا سنت موقت دا دا قول دا جمهور دا یا مصحب دا امام شافی امام مالک او امام احمد دا پا دی دوارو قولونو بانده دلائل شتا او علماء پا دی دا دوارو قولونو مناقشه کردی دی خو بعضو اکثرو دا راجح کردی دا چه دا واجب دا او دا غیر دا پار دلائل یا دغا دلیل ذکر کردی دی چه نبی علیہ السلام چه لس کالا پا مدینه که تشریف فرماو کم کالی پریخی ندا او خلکو تی ترغیب ور کرده دی او دی پوری مویلی دی چه سوک قدرت لری او قربانی اونی کی نو زمان دا منزه دیتا دی نرازی داغی طول ندا معلومی گی چه دا واجب دا بارحال سنت موقت کم وی او یا واجب وی خو چه سو قدرت لرین و آغلا پکار ندی چه دا پریدی ولی که واجب وی نو بیا خو ده گنانگار ده منگا ده قربانه تعریف
او حکم و پیجنته درېمه خبره چې مونږ دلته اوس کوو هغه دا ده چې ډیرو خلکو سره داسې سوچ وي چې یاره قرباني کولو ته ساجد دی که یو سړی د دې قربانۍ په قیمت دا صدقه کې محتاجینو لی ورکي نو دا به غورئ یو سړی دی هغه ډیر محتاج دی نو راشه قرباني پرېږده او د دې قیمت هغې له ورکه دا به ښه کار وي په دې کې دا خبره چې قیمت ورکول د دې چې دا صدقه کې دا غوره دی او که نه قرباني بلکې ذبح د قربانۍ دا بهتره ده د صدقې نه د هغې په قیمت باندې او د هغې دپاره ډېر زیات ادله دي او ډېرو اهل علمو لکه امام احمد رحمه الله امام نقیم رحمه الله هغوی دا وایي چې ذبح په خپل ځای کې بهتره ده د صدقې نه د هغې په قیمت اگر که ډېر زیات قیمت یې ورکړي ځکه چې دا نفس ذبح او تویول د وینې دا مقصود دی په دې وخت کې په دې وخت کې او په دې مقام کې د دې قیامت یا صدقه د دې قائم مقام نشي ګرځېدلی اگر که ډېر څه ورکړي په دې باندې څه دلایل دي چې ذبح د قربانۍ بهتره ده د صدقې نه د هغې په قیمت یو وجه او دلیل د افضلیت دا دی چې دا قرباني په خپل عمل د نبی علیه السلام دی او د مسلمانانو دی که ته قیمت ورکې نو تا د نبی علیه السلام طریقه باندې لانړې نبی علیه السلام او د هغه صحابه کرامو به قربانۍ کولې که صدقه په قیمت د قربانۍ بهتره وې نو دوی به قربانۍ نه پرېښې وې او هغه صدقې به کولې ولې نبی علیه السلام داسې نه و چې یو مفضول کار دې شروع کی او افضل دې پرېږدي او په هغې دې همېشګري وکړي او بیا دې په عمر کې هم یو کرت ونه کړي کله خو به یې پرېښې وې د هغې قیمت به یې صدقه کړې وې دا کار یې کړی نه دی نیخ امت ته د دې بیان کړی دی په خپل قو سره چې خلکو که خلک محتاج و نو تاسو قرباني پرېږدئ او د هغې په قیمت باندې صدقه وکړئ بلکه همېشګري د نبی علیه السلام او د مسلمانانو د نبی علیه السلام سره په قربانۍ باندې دلالت کوي چې قرباني افضله ده او صدقه په قیمت د ضحې باندې دا نشي مساوي کېدلی د ذبح د قربانۍ سره دارنګې دلیل په دې باندې بله خبره دا کېدای شي چې ذبح د قربانۍ بهتره ده د صدقې نه د هغې په قیمت سره چې خلکو ته په زمانه د نبی علیه السلام کې یو کال اولګه رسېدلې وه قات سالی وه او په زمانه د قربانۍ کې د قربانۍ موسم و او خلک د سختې اولګې سره مخ و سره له هغې نه نبی علیه السلام امر ونه کړ دوی ته چې تاسو سه کاله د قربانۍ قیمتونه محتاجانو ته ورکئ او قرباني مه کوئ بلکې خلک یې د هغې په ذبحه باندې همداسې ثابت پرېښوده خو امر یې وکړ په هغه کال چې غوښه تقسیم کوي محتاجانو له ورکئ لکه د بخاري مسلم حدیث دی چې نبی علیه السلام وفرمیل من ضحا منکم فلا یسبحن بعد ثالثه فی بیته شیء هر هغه چا چې قرباني وکړه د تاسو نه نو سبایي دې نه کې وروسته د درېمې ورځې نه په کور د هغې کې څه شی درېمې ورځې نه د وروسته د هغه په کور کې د قربانۍ نه څه شی پاتې نه وي کله چې آینده کال راغی صحابه کرام وویل چې د الله رسوله موږ به کوو په قربانیو کې هغه چې موږ کړی وو په تېر کال کې چې درې ورځو نه هم اخوا کور کې څه نه پرېښودو نبی علیه السلام ورته وویل نه وی خورئ او خلکو له هم ورکوي او ذخیره هم کوي تیر کال خو په خلکو کې قاصالي وه او لږه وه زما دا اراده وه چې تاسو د هغوی اعانت وکوئ مې ذخیره کوئ هغوی سره کومک وکوئ معلوم شو چې دغو نه احتیاج د خلکو وو خو سره له هغې نه قرباني په هغه کال پرېنښوده دارنګې صحیح بخاری کې راځي چې عائشه رضی الله عنها نه تپوس وکړی شو چې آیا رسول الله سلام د غوښو د قربانیو نه منع کړې ده چې دا دې وخوړی شي زید د درې ورځو نه
د درې ورځو نه زیات خوراک د قربانی یعنی منې ده د دې نه منې کړې ده. عائشه رضی الله عنها ورته ویل نبی علیہ السلام دا کال نه دی کړی مګر په هغه کال کې چې خلک په هغې کې وږي وو. د نبی علیہ السلام دا اراده وه چې غني دې فقیر ته طعام ورکړي د دغې وجه نه. بل دلیل پیدا دی چې علما د دې په وجوب کې مختلف دي. بعضې وایي واجب ده، بعضې وایي سنت موقت ده. خو څوک چې وایي چې سنت ده هغه هم دا وایي چې د هغه سړي د پاره چې قدرت لري په قربانۍ کولو باندې د هغه د پاره پرېښودل په کار نه دي. او بعض علماو دا هم ویلي دي که چېرته د یو خار والا ټول هغه قرباني پرېږدي نو د هغې سره باید جنگ وکړی شي، ځکه چې دا یو شاعره ده د شاعرو د اسلام نه، نو دا مکمله شاعره د شاعرو د اسلام نه دلته پاتې کړی شوه. خو دغسې کارونه په مجرد صدقه کې نه شي حاصلېدلی. او بل دلیل ورباندې دا هم کېدلی شي که چېرته خلک یو وخت کې دا لازم ویني چې یاره دا پلانې کار کوو یا محتاجان ډیر دي نو هغوی ته دا صدقه کوو، نو بیا خو به یو غټه شاعره د شاعرو د الله نه هغه معطل پاتې شي چې هغې ته په ډیرو آیاتونو کې اشاره کړې ده رسول الله سلم په خپله په قولي فعلي تقریر سنت سره هغه ثابته کړې ده. او نبی علیہ السلام دې ته سنت المسلمین ویلي دي چې دا د مسلمانانو لار او طریقه ده. بله خبره چې موږ د هغې واضح کول غواړو هغه دا ده چې قربانی د مړو نه څه حکم لري. اصل خدا ده چې قربانی دا د ژوندي نه کیږي، لکه نبی علیہ السلام په خپله کوله او صحابه کرامو کوله د خپلو ځانونو طرف نه او د خپلو اهلونو د طرف نه. حکم چې قربانی ده د مړو نه دا درې قسمه ده. اول قسم هغه دی چې دغه مړی دا د ژوندو تابع شي، لکه یو انسان د خپل ځان نه قربانی کوي او د خپل اهل نه، خو په دوی کې مړی هم وي، یا پلار مړی یا مور مړی، نو دا یو قسم ده. نبی علیہ السلام و چې هغه به قربانی کول او ویلې به اللهم هذا عن محمد و آل محمد، یا الله دا قربانی ده ته قبول کړه د محمد د طرف نه او د آل د محمد نه. او په دې کې داسې څوک و چې هغه به مخکې مړو، نو دا قسم جایز چې ته په کې نیت د مړو هم وکړې، د پلار د مور د نیا ستا اولادونو نه څوکې. دویم قسم دا دی چې ته قربانی وکړې د مړي نه مستقله تبرعاً، ته په هغه صدقه کې هغه وصیت هم نه دی کړی چې ویل هم نه دی، خو ته چې دی بس وی چې دا قربانی مې خپله ده او دا مې پلار پسې وکړه، دا مې مور پسې وکړه، مستقله. دې ته تبرع ویلی کیږي چې ته په هغه باندې تبرع کې صدقه کې. نو دا علما وایي چې دا یو د خیر کار دی، د دې ثواب مړی ته رسیږي او مړی په دې نفع حاصلوي. دا قیاس دی په صدقه کولو د هغه نه، لکه ته چې د دې مړي نه صدقه کوې دې کې هیڅ شک نشته چې ته یو کویا وباسې او دې مړي پسې صدقه کې ثواب هغه پسې وباښې، کویا جوړ کې چې دا مې د پلار صدقه شوه، دا مې د مور صدقه شوه. نو دا قیاس علی صدقه د دې ثواب چې دی مړي ته رسیږي او هغه په نفع حاصلوي استقلالا. که څم بعض ویلی دی چې ښه خبره خدا ده چې انسان د خپل ځان د طرف نه قربانی وکړي او د دې مړو ورسره نیت وکړي، نه استقلال. دریم قسم دا ده چې د دې مړي نه قربانی کوي په موجب د وصیت دا غنه، مړي وصیت کړی چې ته د ما نه به ګوره قربانی کې، ما په ژوند پرېښې نه ده، وروسته د مرګ نه به ته ما پسې زما د پاره قربانی کې. نو دغه وارث د هغې تنفیذ کوي د هغه د وصیت. او په دې کې دا آیات دی فمن بدله بعد ما سمعه فانما اثمه علی الذین یبدلونه ان الله سمیع علیم.
د تنفیذ د هغه وصیت کوي په غیر د زیادت او نقصان نه، نو دا کولی شي. په دې باره کې د علی بن ابی طالب رضی الله عنه نه حدیث دی چې د دوه چیلی قربانی کړه او بیا یې وویل ان رسول الله صلی الله علیه وسلم اوصانی ان اضحی عنه فانا اضحی عنه. ابو داود شریف حدیث دی چې علی رضی الله عنه وویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته وصیت کړی و چې زه د هغه نه قربانی وکم، نو او زه د هغه نه قربانی کوم. نو دا د مړو نه د قربانی کولو هغه اقسام او احکام شو. په دې باره کې خدا خطا کار دی چې یو سړی د مړې نه قربانی کوي او پخپله نه کوي، قربانی وکړي چې دا مې د مور ده یا د پلار ده او پخپله نه کوي، دا خطا ده. بلکې دغسې سړي له دا پکار دی چې قربانی د ځان د طرف نه وکړي او هغه ځان سره په ثواب کې شریک کړي، او که ځان دې وکړي او بیا هغوی له کوي نو بیا دا د خیر کار دی. بله خبره چې موږ په نننی درس کې کوو نو هغه د قربانی وخت دی. موږ ویلي وو چې وخت دا د شروطو د قربانی نه دی. قربانی چې دی دا یو عبادت دی موقت، مخکې د وخت نه هم نه دی جایز په هیڅ حال سره، او نه د وخت نه وروسته. اول وخت د قربانی هغه پس د مانځه د اختر نه دی، د اختر مانځه نه وروسته دا اول وخت دی. هغه څوک چې مونځ کوي لکه د خاریو والا او یا وروسته د تیرېدلو د اندازې د هغې د ورځې د اختر، هغه څوک چې مون نه کوي لکه مسافرین شو یا بانډچین شو، بانډچی دی هغه د اختر مونځ هلته نه کیږي. دی به انتظار کوي چې یاره اوس به د اختر مونځ شوی، نو بیا به خپله قرباني حلالوي، ولو که هغه مونځ ونه کړه هلته مونځ ونه شه، خو اون اندازه وخت تیر شه چې د اختر مونځ پکې کیږي. که چا د اختر مانځه نه مخکې ذبحه وکړه نو دا د غوښې چیلی دی، غوښې خوړی شي خو قرباني نه ده. په ده واجب دی چې د هغې په بدل کې بل حلال کې پس د مانځه نه، لکه هغه حدیث چې موږ مخکې وویو من ذبح قبل الصلاة فإنما هو لحم قدمه لأهله وليس من النسك في شيء. چا چې د مانځه نه مخکې ذبحه وکړه نو دا غوښه ده چې خپل اهل دپاره مخکې تیاره کړه، خو د قربانۍ نه په هېڅ شي کې نه دی. او دارنګه حدیث چې موږ مخکې ذکر کړ ومن ذبح بعد الصلاة فقد تم نسكه، چا چې د مانځه نه وروسته ذبحه وکړه نو د ده قرباني پوره شوه او په لاره د مسلمانانو باندې لاړه. اوس اختر مونځ دی، د هغې پسې وروسته خطبې دی دعا، که سلام وګرځي او سمدستي ذبحه به کوي او که نه خطبو نه وروسته. بهتره خبره دا ده چې ذبحه به هغه وخت کوي چې خطبې هم خلاص شي، ځکه دا فعل د نبی علیه السلام و. حدیث شریف کې راځي چې نبی علیه السلام د لوی اختر په ورځ باندې مونځ وکړه، ثم خطب ثم ذبح، بیا خطبه ورکړه بیا قرباني وکړه. دارنګه په بخاری شریف کې راځي ان النبی صلی الله علیه وسلم لما خطب یوم العید الاضحى قال فانکفا الی کفسین یعنی فذبحهما ثم انکف الناس الی غنیمة فذبحوها. انس ابن مالک رضی الله عنه وایي چې نبی علیه السلام چې کله خطبه ورکړه په ورځ د لوی اختر، نو بیا دغه دوو چیلو ته رامایل شینې هغه ذبحه کړه، او خلک هم هغه خپلو چیلو ته رامایل شو او هغه ذبحه کړه. نو دا د خطبې نه وروسته چې اختر مونځ هم وشي خطبې هم خلاصې شي، نو د خطبې نه وروسته چې دی دغه اول وخت د قربانۍ چې شروع کیږي، او انتها د قربانۍ هغه په پریوتلو د لمر سره د آخرې ورځې د ورځو د تشریق نه راځي چې هغه د لسم تاریخ د ذلحجې دی. نو ذبحه په څلورو ورځو کې شوه، د لوی اختر وس او یولسم تاریخ او دولسم او دیارلسم، نو څلور ورځې راځي او درې شپې. د یولسم تاریخ شپه او د دولسم تاریخ او د دیارلسم تاریخ شپه، نو څلور ورځې شوې او درې شپې شوې. دا راجح قول دی د اقوالو د اهل علم نه. په دې باندې هم
دشمار عدل دی چه دا سالور روزی دا قربانی دی چه ابن عباس رضی الله عنهما دعوی ایام معلومات چه کم قرآن کریم که راضی لیشهد منافع لهم و یذکر اسم الله فی ایام معلومات علی ما رزقهم من بهیمت الانعام ابن عباس رضی الله عنهما دعوی چه ایام معلومات دا یوم النحر دا دلی اختر روز و ثلاثة ایام بعد هو او دری ورزی دلی اختر نورستا نو دا طول سلور ورزی شوی پا دی سلور ورزو که زبح دشپیو دا ورزی دا تجایز دا لیکن زبح پا ورز که بهتر دا او دشپی جایز دا او دام سکنی شو ولی چه دشپی زبح دا مکروه دا نه جایز دا زکا پا کراهت سا دلیل نشتا و آخر دوانا و صل الله علی النبی و آله و صل الله درین وی اشاریا یو منار فیم